تازه خبر د پاکستان کرکټ له ستر زوال سره مخ شو. د هند له شکست وروسته پاکستان کرکټ ټیم ختم کړ. د پاکستان کرکټ بورډ مشر تازه څه ویلي او کومې څرګندونې یې کړې، بشپړ حال په همدغه ویډیو کې وګورئ. او زموږ چینل سبسکرایب کړئ. درنو لیدونکو السلام علیکم. د پاکستان کرکټ بورډ مشر محسن نقوي د هند لوبډلې څخه د پاکستانی لوبډلې د ماتې خوړو وروسته ویلي، په لوبډله کې دننه وړونه غټو عملیاتو ته ضرورت دی او وخت راغلی چې د لوبډلې نه بهر ټیلنټ یا استعداد ته د لوبې موقع ورکړل شي. په نیویارک کې د کرکټ نړیوال جام 2024 په روانو مقابلو کې د هند لوبډلې پاکستان ته په شپږو رنزونو ماتې ورکړې ده. د هند لوبډلې د پاکستان ضد لومړی بیټنګ کړی او پاکستان ته یې په ټاکلو شلو اورونو کې په ټولو لوبغاړو آوټ کېدو د 120 رنزونو هدف ورکړی و، خو پاکستانی لوبغاړو ټاکلی هدف پوره نه کړی شو. په اوو لوبغاړو آوټ کېدو یې 114 رنزونه جوړ کړي او لوبه یې بایللې ده. د یادې لوبې وروسته په ټولنیزو رسنیو او پاکستانی مطبوعاتو په کرکټ بورډ په پاکستانی لوبډله او ځانګړي ډول بیټرانو یا بیټسمینانو سختې نیوکې روانې دي چې بالرانو خپل کار کړی، د هند لوبډلې ترې ډیر رنزونه نه و جوړ کړي، خو بیټنګ یې خپل کار نه دی کړی او د دغې له امله یې میچ بایللی دی. د پاکستانی مطبوعاتو تر مخه د کرکټ بورډ مشر محسن نقوي د هند سره لوبې وروسته ویلي، پاکستانی لوبډله دا وخت د کمزوري درجې لوبه کوي. زموږ په وړاندې تر ټولو غټ چیلنج د لوبډلې کارکردګي ښه کول دي. هغه ویلي، لوبډله به د نړۍ ښه لوبډله جوړول وي او ورته معلومه ده چې په لوبډله کې څه روان دي او د بایلات علتونه یې څه دي. خو نوموړي په لوبډله کې د بدلون یا لوبغاړو بدلولو او ښکاره علتونو په اړه څه نه دي ویلي. په ټولنیزو رسنیو د کرکټ بورډ په مشر محسن نقوي او منتظم او پخواني کرکټر وهاب ریاض ورسره په بیټرانو سختې نیوکې روانې دي. د پاکستانی لوبډلې په لوبه یوه ټی وی خپرونه کې د پاکستان کرکټ ټیم پخوانی مشر محمد حفیظ ویلي، دوی درې داسې لوبغاړي راوستي چې د پاکستان کرکټ یې برباد کړ. د پاکستان کورنی کرکټ ته پاملرنه نه کیږي، خو حفیظ په خپلو خبرو کې د چا نوم نه دی اخیستی. یا د ویډیو هینا زینب په خپل ایکس پاڼه خپره کړې ده. د سعدیه ای په نوم ایکس اکاونټ څخه پوسټ کې ویل شوی، موږ د رضوان، بابر، افتخار او تر ټولو زیات عماد وسیم د وجې ماتې وخوړه. شکر دی چې موږ د نړیوال کپ څخه بهر شو. دا لوبډله د هیڅ مستحق نه ده. بابر، وهاب او محسن نقوي ټول دی استعفا ورکړي. پاکستانی لوبډله چې د نړیوال کرکټ کپ په ګروپ ای کې شامله ده، تر اوسه دوه لوبې کړې. لومړی کې د امریکایي لوبډلې او دویمه کې د هند نه ماتې خوړلې ده. د پاکستانی لوبډلې دریمه مقابله په 11 جون د کاناډا لوبډلې سره ده.